السلام علیکم. نن زه خپل اوریدونکو ته د نبض په باره کې یو څو بنیادي خبرې کول غواړم چې پکار ده چې هر یو کس ته د نبض په باره کې معلومات وي. نبض څه شی دی؟ نبض اصل کې د زړه حرکت دی، د زړه دړکان دی. چې کله هلته زړه پمپنګ وکړي نو دا زړه دا پمپنګ په دې وینه کې یو چاپه پیدا کړي او دا چاپه په دې ټولو رګونو کې خوره شي او په هر ځای کې چې څوک رګ محسوس کولی شي نو دا حرکت په هغه رګ کې محسوس کیږي. نو د زمنګ عام طور باندې موږ چې نبض محسوس کوو نو د نبض د محسوس کولو ځای دا ځای دی. دلته کې دا اړیکې دی، دې اړیکې د پاسه یو رګ تللی دی نو هغه رګ په دې درې ګوتو سره محسوس کوي. چې دا پته لګي چې دا په دې ځای کې حرکت کیږي، دا درې ګوتې سره چې په دې ځای کې دي که په دې راځي کوي په دې کې دا رګ په دغه ځای کې دی او نبض موږ ډاکټران په دغه ځای کې نبض محسوس کوو. اوس نبض چې دی پیومنٹ کے سو پیر حرکت کئی، پیومنٹ کے نبض او ستن دو آویا پیر حرکت کئی کہ دو دری جی دو دری در جی سیوا شی کم شی دغس خبر نا دا خود دو آویا او ستن دا حرکت کئی لیکن زڑا پیومنٹ کے دو آویا پیر پمپنگ کئی او دغ دو آویا پیر دا دی نبض کی دا محسوس کی اوس منگ ڈاکٹران دا دینا دا دیر خبری معلوم ہو والے شو خوام خلکو دا پار زد آویا مچی اگو دو خبری زدے کئی دی دا رفتار بارے کئی او دا دی دا پریشر بارے کئی چی دا نبض رفتار زدے او دا نبض پریشر سره دا دوه خبرې عام سره موږ زده کولای شي په شرط دې چې د په بار بار د دې پریکټس وکړي په خپل لاس باندې یا د خپل عزیزانو د بچو یا د دوستانو په لاس باندې د دې بار بار پریکټس وکړي نو دې به د دې د رفتار په باره کې او د دې د پریشر په باره کې د پوره تجربه کار شي. اوس رفتار چې اوسطن دوا بیا پیری په یو منټ کې دی دی خو کچر د اوس د بنی ادم تبي نو په تبه کې د یوې درجې لپاره د دې رفتار لس سیوا کیږي، د دوه درجو لپاره شل سیوا کیږي او د درې درجو لپاره دیر سیوا کیږي. اوس مثال په تور باندې یو سړی دی هغه دړه رفتار چې دی هغه د سلو نه سیوا دی، مطلب دا دی چې تقریبا دا دیر سیوا شوی دی نو درې درجې به درته به سیوا وي لکه نارمل نه نامې ته به ده به 101 ته وي لکه په دې خبره هم ځان پوه کوي. دویم دا خو د رفتار خبره شوه. د دین علاوه کله چې انسان ویریږي یا د منډه وهي نو دده هم د دې دغه رفتار سیوا کیږي. د نه بس څه ساته پوری دا یې خو بیا خپل ځای راشي خلک جو یې رڼه مې ودرځېږو نو دا هم هغه نه بس دی چې نه بس هم په دې کې سیوا کیږي. دا خبره هم یاد ساتي. په نورو ډیرو مرضونو کې د دې رفتار سیوا کیږي هم او کمیږي هم په هغه د ډاکټرانو سره هغې تعلق دی په هغې ډاکټر پوهېږي. خو دویمه خبره چې ما تاسو ویل چې د دې پرشر په باره کې ځان پوه کول غواړي نو دا نبض یو خاص پرشر دی. تاسو کله دا درې ګوتې په دې باندې کېږي دا درې ګوتې او دلاندې زور کوي نو د دې نبض د حرکت د ختمېدو لپاره یو خاص زور غواړي، خاص زور. هغه زور تاسو پته ولګېږي چې دومره زور زه وکړم نو دا نبض بیا نه محسوس کیږي، ورک شي. نو دې ته وایي د دې نبض پرشر. دا پرشر بنیادي طور باندې د بلډ پرشر هغه دباو دی نو چې د چا بلډ پرشر وي دا هغه دا زور چې دا هغه ډیر زیات دی لکه دلته د سم پمپینګ کیږي او چې دا چا بلډ پرشر نه دا هغه دا زور معتدل دی، نارمل دی لکه زیات نه. نو له دې وجې نه د بلډ پرشر مریضان لم دا پکار دي چې هغه خپل دا په دې لاس باندې دا نه بس محسوس کوي چې دوی ته پته لګي چې را په دې بلډ پرشر کې زما سمرا دغه د نه بس زور او چې نارمل دی نو سمرا دې زور دی ولې چې دا بیا پټه ځان د لاس ته وي خپل پرشر ګوري دا پته ولګي چې را وختي زما د نه بس دومره زور او واقعي چې ما دا دغه چیکو بلډ پرشر زما دومره خطر او نو هغه ته د ګور د دې پرشر نه هم پته لګي چې را زما نه بس زما بلډ پرشر خطر دی او کنه دی. بلډ پرشر د بس اوقات خلک وایره بسر می درد یا دا دی نو وایره بلډ پرشر مخه تلای دا بلډ پرشر دا اکثر خلکو یې سلامت نه هو د بلډ پرشر دا خطر دی نو دوی نه په کار دا چې سړی خپل نفس په پرشر باندې هم ځان پوه کی. بل دین علاوه بعض اوقات یې سړی وایره زما بلډ پرشر وګرځي دو بیا کلسی موس کول او بلډ پرشر می خشو نو په دغه وخت کې په کار دا چې سړی دغه مریض په نفس لاس کړي چې هر نفس یې رښه وي کور رښه خو واقعي د بلډ پرشر وزیدل دي کنه بس یو خپل هغه زور حرکت کې دي څنګه چې مخکې حرکت دی کو هغه پرشر کې دي نو د بلډ پرشر نه دی وزیدل دا تاسو دغه یو کیفیت څه کې دي چې دی وایي چې زما بلډ پرشر وګرځي دو نو په دې هم یو دغه یو خبره ده چې په دې سره ځان پوه کی او کلسی ګوره د بلډ پرشر دا کدی دوه شیز نه دي دا دا سی خلکو ځان له خبره مشوره کړي ده. دا یو بنیادی خبره وی چې دا ما تاسو وی چې د نبض په باره کې د رفتار او د دې پرشر په کار د هر سره د دې په باره کې په بار بار د دې پریکټس وکړي او دا دوه خبرې اړتیا شي
او دا فرض کې شړې دا به وښه شوی دی تاسو دا غند دا تجربه وشته تاسو لنه به زکو دونه به ټیک دم دایره خبره نشته بیا اختر هسپتال دا یا ډاکټر سره مشوره وکړي او ایسه ایمرجنسی خبر نشته اوس یو شړې دا غنا سره ورځي د قید شوی دی یا ډیره بینه د لیدا یا ډیر د خپلې د لیدي او به نه دیس کړي او دنا سره ورځي او تاسو به زکو چې دا نه بس نشته دې مقصد دا چې پښا کې دی بیا هم دا ټریپ لګول غواړي یا د ډاکټر سره مشوره کول غواړي یا چاته هارت اٹیک وشو دا را وګرځي دو به هوښ شو تا ولا نه بزو کوته هغه وخت دا نه بز نشته دي دې مطلب دا چې دې په دغه وخت کې پشا کې دي نو کله چې مریض پشا کې جوړ دا نه بز نه نو خطر قدا دا چې دې مریض د خپې تر بوچت شي د سر نه بالغ لر شي او ډیر سات د خپې اوچت نه ودی د بل پرشر به صحه د کول دا مضبوطه به وینې زیو دې به خرابې ډیر نه دا بنیادی معلوماتو ما تاسو لپاره دا دې ویډیو جوړ کوم دا شیر کړئ او چې هر څه ته د نبض مبارکي دا دوه خبرې هر څه ته معلومي او باغه خامخه چې د دې نه پوهیدو په وجه باندې هغه څه په تکلیف کې مبتلا نشي دا شیر کړئ ډیره مهرباني السلام علیکم.